د بازو خلکو نه ما دا اورېدلی ده دا خبره چې د علي بن ابي طالب رضی الله عنه قبر چې دی هغه په افغانستان کې دی، نو آیا دا خبره صحیح ده او که نه؟ او که صحیح نه نو قبر یې کوم ځای کې دی؟ د جواب نه مخکې دا خبره یاده کوي، دا بعض خلک په دې مسلو پورې ډېر نښتي چې د پلاني صحابي قبر کوم ځای کې او پلاني پیغمبر. یو خو تاریخي کې سړی معلومات را جمع کوي او علم زیاتوي، هغه جدا مسله ده. خو زمونږ په دې ملکونو کې دا تصوف والا یاران چې کوم دي او دا قبرونو والا او دا درګونو دربارونو والا بیا به رانه خفه شي، ابل یو خفه شي. نو دربارونو او درګونو والا د هغوی یې دقې سره کار دی، د پلاني پیغمبر قبر او د پلاني پیغمبر قبر او د پلاني بزرګ قبر او د پلاني ولي الله قبر. یو سړی وایي چې ته ولې په دې رد کې کېدی شي دوی تاریخي معلومات را جمع کوي؟ نه، تاریخي معلومات نه را جمع کوي، هلته په دې دوی پوره کاروبار روان دي. اوس حسین رضی الله عنه ته وګوره، د هغه د سر په باره کې اختلاف دی چې د هغه د سر کوم ځای کې دی. یو قول دا دی او دا ښه قوي قول دی چې عراق کې دی. یو قول دا دی چې وایي شام ته وړی شوی او بعض وایي نه جی ایران کې دی او بعض پکې لده وایي افغانستان کې دی او بعض مصر کې دی. ځکه د یو عالم نه تپوسی شو، عربي عالم هم د دې ملک وایي شیخ صاحب ته دې باره کې څه وایي چې دا سر کوم ځای کې دی؟ ناغوی د جواب نه مخکې خدای یاده کوي دا خبره چې په دې باندې د ټول امت اتفاق دی چې دا هغه سر یو اول خدا مسله وي واضح سر سر نه شو یو سر. نو چې سر یو نو پوه شي چې دې مسله کې دروغ خډیر دي او کمزوري خبرې پکې خډیرې دي. نو دې قصو پورې منکته د سر کمزی کو هغه کمزی کو دا پیغمبر کمزی کو دا پیغمبر کو بل دا خبره ته ذکر کم دی باندې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله ډیرو علماو خبرې کړي دي چې دا اکثر د دې پیغمبرانو د پخانو پیغمبرانو د قبرونو په دې نوم چې دا درګونو دربارونو جوړ شوي دي کنه دا ګوره اکثر بې تحقیق دي او څه سند یې نشته. مسئله برانه به ډیر اوږدې شي که موږ دغه تفصیل لور شو چې د کوم پیغمبر قبر به کوم ځای کې صحیح ثابت دی او د کوم هغه نه دی. خو اکثر څه دي د تاریخ یې نشته. راځو دې مسئلې له چې د علي بن ابي طالب رضی الله عنه قبر کوم ځای کې دی، په دې کې اختلاف دی د علماو. یو قول دا دی او دا د ټولو نه مشهور قول او بلکې تحقیقي قول دی چې علي بن ابي طالب رضی الله عنه دغه چې کوم د امارت قصرو او داغه د امارت او د مشرتیا زی اوم اکزی که اگه خخکڑی شوی ده با کوفه کی کوفه کی اوکن اگه ایراه که عمل تا خخکڑی شوی ده. پا تاریخ بغداد که ده خطیب بغدادی ده خبر نقل کرده ده دقیشان شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وی اکثر پا تاریخ منی پو خلق ده خبره که دویم قول داده چه اگه پا کوفه کی خخکڑی شوی ده خوزی نده مالو. دریم قول داری چې هغه په کوفه کې خخ کړی شوی دی، بیا د هغه زوی حسن رضی الله عنه راوړی و مدینې ته. څلورم قول داری چې قبر یې نه دی معلوم. دا څلور اقوال دي په دې کې مشهور. په دې ټولو کې نږدې قول صحت ته هغه دا دی چې هغه په قصر د عمارت کې خخ کړی شوی دی په کوفه کې. خو په دې قصر کې دننه هغه په کوم ځای کې خخکړی شوی دی هم پته نه لګي. ازی هغوی په خپله په هغه ټیم کې ورک کړی دی، وجه دا ده نښې ورانې کړي دي. وجه دا و چې په هغه ټیم کې د هغه اختلاف و د خوارجو سره، نو دا یره وه چې داسې نه د ده دا قبر خوارجو ته معلوم شي او راشي د دې قبر بې عزتي وکړي او یا د قبر نه راوباسي نور څه بې عزتي ولا وکړي، قبر نه راوباسي دا قبر ولا وران کړي. نو د دې د یرې نه اگر قبر اگر واضح نکڑی شو چی بودی قصر کی دنے پا کم جی کی دے اس بطے نہ لے گی. خواہ بیا اولنے کس چی دا دعوی کڑی ہو چی دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قبر پا نجف کرے، نجف دا پا عراق کی اوخار دے دریس و دعو یا ہجرے کی دا دعوی شے و دا یو کس و ابو شجاع پا نوم بند اگر داویلوی دا علی بن ابی طالب قبر دلتا دے. اس عجیبه خبر داره دریس و کالا بعد دیزوان تا پتلگی چی قبر کم زی گیره
هغه په نجف کې دا ټول پلتو خبرې دي و چې دغه ځای کې نشتي نجف کې او دا دعوه کوله چې دروغ دینو افغانستان ته د کوم ځای نه دا قبر لاړ وجي په مزار شریف کې دغه قبر دی کوم ځای ته دغه قبر افغانستان ته دغه قبر ورسید څنګه هغه چا وړیدی هلته اول یې وړی او د دې تاریخي حقیقت شتي او که نه څه سند یې شتي او که نه نه قیله وقال قیله وقال کې خبره روانه جی دا ویلی شوي دی او جی دا ویلی شوي دی دا شان دا دروغ د آدم علیه السلام د قبر په باره کې هم خلک خبره کوي څوک وایي هلته قبر دی څوک وایي دلته هود علیه السلام قابیل او نور داسې نیکان خلک د هغوی په باره کې هم خلکو خبرې کړې وي قبر یې هلته دی او دلته دی او دلته دی او دلته او هېڅ سند ورسره دې خبرې نه نو دغه شان دا خبره چې د علي بن ابي طالب رضی الله عنه قبر په افغانستان کې دی په مزار شریف کې دا بې سنده خبره ده هېڅ تاریخ او هېڅ حقیقت نه لري دې مسلې ته راځو که بالفرض بالفرض وبه منو لږ سات لزه چې د علي بن ابي طالب رضی الله عنه قبر معلوم شو او هغه دی په افغانستان کې یا دی په عراق کې یا په ایران کې یا په مدینه کې علی بن ابی طالب رضی الله عنه پرېده صحابی دی دیو پیغمبر قبر معلوم شو چې دا د پلانی قبر دی او پلانی ملک دی بیا هم که دته معلوم شي نو څه ولې دوی دا دومره حیرت جوړ کړی دی د معلومولو ځکه چې دغه ځای کې بیا د قبرونو په خوا کې کفریات او شرکیات د هغې دپاره لار کولوی قبرونو ته سجدې د هغې نه توافونه هلته خپل حاجتونه د قبر والا نه غوښته د هغې ښکلول د هغې خاوره په ځان راښکوده که بل پرز دا ځای معلوم شي چې علي بن ابي طالب په کوم ځای کې دی خو دا کارونه بیا هم ناروای دي اوس زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر معلوم دی که نامعلوم دی معلوم دی خو دا کارونه هلته جایز دي نه دي جایز نو د علي رضی الله عنه د قبر په خوا کې به څنګه روای دي چلته بیته مزار جوړ که او درګه او دربار پی جوړ که او تجارت روان که او الحمدلله د دې خلکو تجارت هغه د ډېر حد پورې ختم دی عوام اوس الحمدلله پوه شوي دي په دې قصو باندې اوس یو بله فتنه راوتې ده هغه کردي صاحب ملا علي کردي پېژنې که نه دا هغه چوف والا سرکار رور دی دویمه نسخه یې ده وجود چراغان او دیلنده او دیداک او دیدرک دا عرب علماء بی خبری کری دی دی سعود عرب کی نیوی شیع بلد مدینه که دا قصه شتا تکرد او دا خیالو جی دام کسی دا قصه والد بوی تو خیلی علاج ولو کو واپسی ولی حیرانی مزب تی بازو خلکو ته چې یو سړی ورته قرآن او حدیث بیانی د هغه سره طبیعت بنه لګي چې یو سړی دا کیسې کوي دا دروغو دا بس په هغه پسې به روان د الله نه یره پکار دی او د هرې خبرې تحقیق پکار دی هر اواز کوونکي پسې مه ځه د ځان نه امعه مه جوړوه حق الاستعمالوه قرآن او حدیث ته ګوره چې څه و یو سړی راغی وایي زه چې ما لړاندر او لسترګې به کار شروع کړي او ما له کاڼه راولې غوږونه به کار شروع تو پسې روان شي ته خو د دې سړي اصل نسل خو وګوره که نه دا سړی عالم دی که نه دی دی که عالم دی دی د کوم ځای نه فارغه دی د ده عقیده څه ده د ده منهج څه دی د ده څه مطلب دی څه مطلب نه که نه ورځه پسې څه م خیال دی نو تحقیق کوئ وروڼو ټولو ته زما دا نصیحت دی زما ګورې په دې خپلو پښتنو باندې خصوصا او بیا عموما په ټولو مسلمانانو باندې زړه سوځي ځکه موږ دا قسمه خبرې کوو یعنی که هر قسمه مولا دی که قبوري دی او که صوفي دی او که هر څوک دی زموږ ورسره څه ذاتي دښمني خو نشته چا سره خو خبره دې دپاره کوو چې چېرته زموږ د دې مسلمانانو د دین خراب نه شي چېرته عقیدې خراب نه شي چېرته منهج ګډوډ نه شي د هغې دپاره دا خبره کوو نو الله دې زموږ د ایمانونو او د عقیدو حفاظت وکړي.